کونړ کې د ماشومانو نړیوالې ورځې مراسم د یونیسف په مالی او تخنیکی همکاري نیول شوو دې مراسمو کې د بیلابیل ولسوالیو د زده کوونکو ترمنځ علمي سیالي ده. چارواکي وایي له دې سیالیو یې موخه د زده کوونکو علمي سوي لوړول دي. زموږ ماشومان زده کوونکي هغه تشویقیږي، د زده کړې هغه معیار یې ښه کیږي او دوی هڅول کیږي چې مطالعه وکړي، کتاب راواخلي او مسابقې ته ځان آماده کړي. د ښوونځیو د دوه زده کوونکي یوې په تمثیلي توګه د پوهنې رئیس او بله یې مرستیاله ټاکل شوې. د پوهنې ممثل رئیس له خپلو اداري کارکوونکو سره د پوهنې په اړوندو موضوعاتو ناسته لري او د راتلونکي په اړه یې خپلې هیلې ژوندۍ ساتي. خو رسمي رئیس وایي له دې موخه مسؤلیت منلو ته د زده کوونکو پام کول دي. زموږ ماشومانو ته دا حس ورکوو چې که نن دوی ماشومان دي، سبا دوی رهبران دي او دوی به مدیریت کوي، رئیسان به وي او استادان به وي، چې دوی دغه ظرفیت ځان کې پیدا کړي او دا ناممکنه ونه ګڼي. د سیالیو ګډونوال زده کوونکي وایي دا ډول سیالۍ په تدریسي بهیر ښه اغېز لري او غوښتنه یې دا ده چې راتلونکي د نوري دا ډول سیالۍ هم ترسره شي. دا سیالۍ باید بار بار راشي، موږ پکې باید ونیول شو، نور شاګردانو ته پکې وخت ورشي. که موږ پکې نیستو نور شاګردانو ته باید وخت ورکړل شي. دلته موږ مسابقه روانه ده او زه دا غواړم چې دغسې مسابقې باید عامې شي او په هر ولسوالۍ کې او هر ولایاتو کې، خصوصا زموږ په ولایت کونړ کې دغه سیالۍ وشي. دا سیالۍ معلوم ګټونکی نه لري او د ډېرو ولسوالیو زده کوونکو یې له ټاکلو سلو نمرو سل خپلې کړې وي. د یادونې ده چې تېره ورځ د ختیځ په لغمان کې یونیسف د ماشومانو نړیوالې ورځې په مناسبت دا ډول مراسم نیولي وو. ایمل ظاهر، شرق راډیو تلویزیون، کونړ.